فرخنده بهمنیار یو له هغو په ګوتو شمیر میرمنو ده چې موټر چلوي. فرخنده د یویشتو ورځو روزنیز کورس وروسته د موټر چلونې جواز ترلاسه کړ. د میمنې په سړکونو کې موټر چلول د فرخوندې لپاره د دوو ګښونو سره مل دی. لومړی په موټر چلونه کې لږه تجربه او دویم هم ټولنیز محدودیتونه. عیب نیست بر خانما، عیب نیست. غمو قسمی که آقایان میتونن رانندگی کنن، قسمی که میگن که زنان نیمه از پیکر جامعه هستن. وقتی که نیمه از پیکر جامعه باشیم، ما میتونیم در هر کار با آقایان دوش و دوش کار کنیم. دلته په ښار کې چې هر موټر وینې، چلوونکی یې نارینه دی. په دې ټولنه کې ښځو تر دې مخکې موټر نه دی چلولی. د همدې لپاره کله چې د ښار اوسیدونکي یوه ښځه د موټر چلولو په وخت کې ګوري، عجیبه احساس کوي. به نظر من همین موټروانی بخصوص در این شرایط برشان خوب نیست، چون شرایط جنگی است و ناامنی است. و از سوی دیگر به نظر من زنان در زیر چادری چطور موټر برانند؟ زنان در اینجا بدون چادری گشت و گذار کرده نمیتواند و باز چه برسد که موټر برانند؟ خلاصه بهتر همین است که از این که موتر برانند، بیایند موتر در موتر بنشیند و مردان موتربانی بکنند. د لومړي ځل لپاره د فاریاب د ښځو چارو ریاست لخوا د ځایي چارواکو او د ترافیکو ریاست سره په همغږۍ ښځو ته د موټر چلولو روزنه ورکول شوه. د موټر چلولو په لومړي روزنیز کورس کې د شو میرمنو د موټر چلولو لسانس ترلاسه کړ. خانم ها، دختر خانم ها از کورس دریوری فارغ میشن و درایو میکنن، میخواین در شهر بیرون شون. این یک دستاورد بزرگ بر بانوان فاریاب و همچنان مدیریت ترافیک هست. د فاریاب ولایت د ترافیکو ریاست او د ښځو چارو ریاست په خبره دا بهیر به دوام ولري او په راتلونکي کې به دوی د ښار په سړکونو ډیری ښځینه موټر چلوونکي وبیني.